هم پخله هم پزره په هر دم درود سلام پر رسول اکرم. د ژوند لار وړاندې کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم. د ندیانو افسر مصطفی دی د ژوند لار د الله پیغمبر محترم پرشنم رب یاد کاری اغادی دا الله پیغمبر محترم. قدرمن اوریدون کو د ژوند لارې د خبرونی مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او د عافیت او د خوشحالی جامع په تن ولرئ. دا زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د زړه سموالي ته اړتیا. په مخکینۍ خپرونه کې هم په ځینې مسائلو باندې غږېدلي وو، خو په نننۍ خپرونه کې به په دې باندې غږېږو چې د زړه سموالي ته اړتیا او ضرورت شته. حضرت انس رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبه، د بنده ایمان تر هغې پورې سم او مستقیم نه دی تر څو چې د هغه زړه سم نه وي. نو الله رب العزت دې زموږ زړونه سم کړي، زمنګ د زړونو نه د نفاق، شقاق، بدبختی، کینه، حسد، تعصب دا وباسي چې زمنګ زړونه سم شي، چې د زړه په سموالي سره زمنګ ایمان سم شي. امام رجب حنبلی رحمه الله په خپل کتاب جامع العلوم کې فرمایي د ایمان سموالی د غړو او د جوارحو په سموالي رامنځته کیږي، او غړي هله سم ګرځي چې کله زړه سم او مستقیم وي. او د زړه استقامت دا دی چې د الله تعالی د محبت او د هغه د اطاعت په مینه باندې هغه زړه آباد وي. زړه هله سم دی چې هغه زړه د الله تعالی په محبت او د الله تعالی په اطاعت باندې آباد وي، او د ګناهونو له کرکې او نفرت څخه ډک وي. له بده مرغه نن ورځ زموږ زړونه د فحشاو د منکراتو په مینه باندې آباد دی، د الله د طاعت او د الله د مینې نه لري. نو له دې وجې نه ټوله ورځ په فحشاو په منکراتو او په بدبختیو کې اخته یو، ځکه زموږ زړونه سم نه دي. خپل زړونه د الله په محبت او د الله د طاعت په مینه باندې آباد کړئ. په خپل زړونو کې د فحشاو د منکراتو د ګناهونو کرکې ته ځای ورکړئ تر څو زموږ زړونه سم شي. چې زړه سم شي نو بیا به زموږ ټول جوارح، زموږ ټول حواس سم وي. حسن بصری رحمه الله فرمایي داو قلبک فإن حاجة الله إلى العباد صلاح قلوبهم، د زړه علاج او درملنه وکړه، ځکه چې د الله غوښتنه لک خلکو څخه د هغوی د زړونو اصلاح کول او مسموالی دی. زړه تر هغې نه اصلاح کیږي تر څو چې پکې د الله تعالی پیژندنه، د الله خلقت، د رب العزت محبت، د رب العزت څخه ویره، الله ته امید کې نوي مستقر شوي. زړه تر هغه وخته پورې نه سمی تر څو چې د الله تعالی پیژندنه ستا په زړه کې ځای ونه نیسي، د الله لویي ځای ونه نیسي، د الله له راه څخه ویره ځای ونه نیسي، الله ته امید، همدارنګه په الله باندې بروسه او اعتماد د ستا په زړه کې ځای ونه نیسي، نو ستا زړه نه سمی. د زړه کوږوالی او د زړه ښویېدل د انسان لپاره ډیر خطرناک دي. په زړه کې معمولی قساوت او سختوالی او په ډیره کمه اندازه یې بیل الله نه بل چاته میلان کول نعوذ بالله. تاسې نه ګورئ چې د ابلیس لعنتی کیدل د هغه د زړه د هغه د کبر په سبب باندې ول چې کبر یې وکړ،
همداراز د بلعم بن باورا له حق څخه انحراف د زړه هوس لره په پیروي کولو سره ول چې د خپل د خواهشاتو او د هوس پیروي وکړه الله هغه لعنتی که. نو له دې وجې نه د رب العزت د خاصو بندګانو زیاته اندېښنه او غم د خپلو زړونو په اړه وي او ټوله پاملرنه یې د هغې سمولو او اصلاح ته وي، لکه څرنګه چې الله رب العزت فرمایي یخافون یوما تتقلب فیه القلوب والابصار، هغوی ویریږي له هغې ورځې څخه چې زړونه او سترګې پکې له ډېره هیبته اوړي را اوړي. الله دې زموږ زړونه سم. له بده مرغه چې نن ورځ موږ د خپل زړونه په ګناهونو او په معصیت سره تور کړي دي چې د هغې وجې نه ټوله ورځ په ګناه باندې اخته یو. داسې مو نه کړه چې زړونه شو او د خپل د زړه خیره یې د سترګو نه په اوښکو تویولو باندې پاک کړو. الله ته د تزرو و عاجزي لاسونه پورته کړو چې زموږ زړه پاک کړه. دا هم کله ونه کړم نو ورځ په ورځ لا پسې زموږ زړونه هم تور شو، نو په ګناه او په بدبختي او په مصیبتونو کې اخته یو. زړه په څه باندې پاکیږي؟ د الله په اطاعت باندې، د الله په مینه باندې. د زړه نیغوالی او د زړه استقامت په دوه شیانو رامنځته کیږي. اول د هر څیز پر محبت باندې د الله تعالی محبت مخکې کول. نو کله چې د الله رب العزت د محبت او د بل کوم شي د محبت ترمنځ تعارض راشي، باید الله تعالی محبت ورباندې مخکې شي. د دې دعوه خو آسانه ده، خو په فعل او په عمل سره دا ډیر د الله محبت زما په زړه کې ډیر زیات پروت دی. په خولې باندې خدا ویل ډیر آسان دی، خو چې کله په امتحان او په عمل کې راشي هلته بیا سخت وي. عند الامتحان یکرم المرء او یوهان، د امتحان او آزمایښت په محال په بنده یا به بنده عزتمند کیږي او یا به سپک ګرځي. نو که د دنیا د هر شي د محبت نه تا د رب العزت محبت وړاندې که، هغه ته دې په زړه کې ځای ورکړه، نو زړه به دې سم وي. ځکه د چا محبت چې د چا په زړه کې پروت وي، بیا د هغه نه سرغړونه نه کوي، د هغه هر څه مني. او چې د الله مینې ستا په زړه کې ځای ونیوه، بیا به د رب العزت د اوامرو او د احکامو مطابق چلیږي، نو زړه به سم. دویم د امر او د نهی تعظیم کول، او د دې تعظیم د رب العزت د تعظیم نه سرچینه اخلي، ځکه چې الله امر کوونکی دی او الله رب العزت نهی کوونکی دی. او رب العزت د هغو خلکو مذمت او بدی بیان کړی ده چې د هغه تعظیم نه کوي. الله فرمایي ما لکم لا ترجون لله وقارا، څه دي پر تاسې باندې چې د الله تعالی د درناوي هیل. او د امر او د نهی د تعظیم علامې او نښې دا دي تل د رخصتونو پسې لاړ نه شي او نه ډیر تشدید وکړي. کومو سیزونو باندې چې الله امر کړی د هغه عظمت په خپل زړه کې وساتي، هغه عملي کړي. او له کومو سیزونو نه چې الله رب العزت نهی فرمایلی، د هغه نه ځان وساتي. او د شریعت په هر کار کې باید حکمت او علت ونه لټول شي، ځکه دا کار د بنده په انقیاد او غاړه ایښودلو کې کمزوري پیدا کوي. بنده په دې مکلف دی چې د الله تعالی حکم عملي کړي، که حکمت یې ورته معلوم وي او یا معلوم نه وي. همدارنګه باید چې بنده د الله تعالی د اوامرو او د رب العزت د نواهیو د پایمالولو څخه ځان وساتي، او له الهي احکامو څخه بغاوت کوونکي خلک پرېږدي، هغو سره ناسته پاسته ونه کړي، د حرامو کارونو په لیدلو سره په غوسه شي، یا خو یې منع کړي او که توان نه وي، نو باید چې ورباندې خفه او اندېښمن شي. چې د الله مینې ستا په زړه کې ځای ونیوه، د الله د اوامرو او د الله د نواهیو عظمت دې په زړه کې وساته، نو ستا زړه به سم شي. چې زړه سم شه، ټول حواس او ټول جوار څخه بې الله به درنه راضي وي. الله رب العزت دې زموږ زړونه سم کړي. د زړه د آفتونو او د زړه د ناروغیو علاج به څنګه کوو؟ رب العزت فرمایي یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، ای خلکو تاسې ته د ستاسو د پروردګار له طرف نه نصیحت راغلی دی چې قرآن دی، او دا قرآن دوا ده د هغو مرضونو لپاره چې په سینو کې دي. نو راشه که دې زړه سم نه وي، په زړه کې دې کرکه وي، په زړه کې دې نفرت وي، په زړه کې دې تعصب و بغاوت او حسد و کینه پرته وي، الله کلام ته رجوع وکړه. الله کلام ولوله او په هغه باندې عمل وکړه، د خپل د زړه د آفت علاج وکړه. همدارنګه رب العزت فرمایي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين،
الله فرمایی لقرآن څخه هغه څه مونږ رانازلو چې د مؤمنانو لپاره ټول شفا او رحمت دی، خو مونږ لا هم چیرته دې ته نه یو متوجه شوي یا خود الله په کلام باندې نه پوهیږو. دنیا کارونه به هرې لارې د هرې طریقې نه یادوو، خو د الله کلام نه لولو، دې ته توجه نه کوو. او که پې پوهیږو لولو یې نه، او که لولو په هغه باندې عمل نه کوو. الله دې مونږ ته د منکراتو ته، فجایو ته، چې مونږه زمونږ اولاد زمونږ فرهنګ منحرفی بل طرف ته مړی، هغو ته هم ځای ورکړی او د الله کلامم د خپل کور نه ویستی دی. یو سپین ږیری و قرآن کریم یې راوړه جومات ته، ترې پوښتنه وشوه ولې؟ وای په کور کې تلویزیونونه د قرآن وجود هلته ما مناسب نه لیده. نعوذ بالله، تلویزیون ته په کور کې ځای ورکوئ او د الله کلام له کوره وباسئ. د الله کلام چې د ستا هادي دی، تا ته په نیکه لاره باندې هدایت کوي، د بدبختیو د مصیبتونو نه تا د ایمان او د اسلام نیکې لارې طرف ته رابلي، او هغه د رحمت او د برکت کلام دی، هغه د کوره وباسي او د فساد او د بدبختیو منشته ته په خپل کور کې ځای ورکوي. امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب الوابل الصیب کې فرمایي، هغه فرمایي چې په قرآن کریم کې داسې ښکاره نښې او قطعي دلایل موجود دي چې هغه د حق څرګندونه کوي او باطل له حق څخه بیلوي، او د همدې په واسطه باندې د زړونو د مرضونو سرچشمې چې هغه شبهات یا ناروا شهوتونه دي، د دغه قرآن په واسطه باندې هغه له منځه ځي. ځکه چې کله د قرآني دلایلو له لارې د انسان د علم، د انسان د تصور او د انسان د ادراک پاک شي، نو بیا به هر شي ته په خپل حیثیت او حقیقت سره ګوري. کله چې د قرآني دلایلو له لارې د انسان د علم، د تصور او د ادراک لاره پاکه شي، نو بیا به هر شي ته په خپل حیثیت او حقیقت سره ګوري. خو موږ لا تروسه هغه دلایل په قرآن کې نه دي پیژندلي، نو ځکه هم زړونه خراب. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. هغه امراض چې د ستا په زړه کې فساد پیدا کوي، د ستا په زړه کې بدو او منکراتو، دې طریقې سره بیا د انسان زړه سموم مومي، زړه به دې پاک شي، او زړه چې سم شي نو اراده سمه شي، او بیا انسان هغه فطرت ته راګرځي په کوم باندې چې پیدا شوی، چې هغه ایمانی فطرت دی، چې بالاخره د هغې په نتیجه کې کسبي او اختیاري حرکات او اعمال هغه ټول اصلاح کیږي. الله دې موږ ته په خپل کلام باندې عمل نصیب کړي، او د قرآن مینې ته دې زموږ په زړونو کې ځای ورکړي، د قرآن علم دې زموږه نصیب کړي، چې د الله کلام ولولو چې رب العزت په خپل کلام کې څه ویلي دي. ستاسو په کور کې چې هغه قرآن مجیدونه ایښي دي، په ځینې کورونو کې خو په هغو باندې خاورې پرتې دي، څوک یې راپورته کوي نه خاورې هم تېنه څنډي، څوک یې راکوزوي یا خاورې که ترې وڅنډي خو تلاوت کوي یې نه. دا قرآن به د آخرت په ورځ د الله په حضور کې درېږي. هغه څه چې په قرآن باندې ستا په کور کې تیر شوي، د الله په حضور به شهادت ورکوي. په هغې کوټه کې چې د الله کلام ایښی دی، ډېر په اوچت آواز سره هلته موسیقي م اوري، فحشا او منکرات هم په هغې کوټه کې اوري او وینې، او د الله د کلام نه نه شرمیږي چې دلته خو د الله کلام، د الله خبرې ایښی دي. رسول الله فرمایي، القرآن حجة لك او عليك، قرآن د آخرت په ورځ یا ستا له فایدې دپاره دلیل دی، او یا ستا د ضرر لپاره دلیل دی. که دې په دنیا کې په قرآن باندې عمل وکړه، د هغه عظمت دې په زړه کې وساته، تلاوت دې کړه، نو د آخرت په ورځ به د الله په حضور کې شهادت ورکوي، تا به د الله د عذاب نه خلاصی، شفاعت به کوي، جنت ته به دې بیایي. او که د قرآن عظمت دې په زړه کې ونه ساته، ستا په کور کې په هغه باندې خاورې پرتې وي، د هغه تلاوت او د هغه عمل نه ګوښه وي، د الله په دربار کې به ستا په ضد باندې شاهدي ورکوي، او تا به جهنم ته کاږي. نو قرآن کریم د بدو او فاسدو ارادو موجبه امراض له منځه وړي، او په دې شرط که موږ په قرآن باندې عمل وکړو او د الله کلام ولولو چې الله په خپل کلام کې څه ویلي دي. د زړه عملیه د بدن ظاهري صحت سره مشابهت لري، چې کله جوړ شي او خپل اصلي روغ طبیعت ته راوګرځي، او لکه څرنګه چې د بدن نمو او قوت په غذاګانو سره منځته راځي، چې ته قوي او مقوي شي خورې نو ستا بدن به قوي وي، نو په همدې څیر زړه په معنوي اړخ کې د ایمان او قرآن په واسطه باندې تغذیه کیږي.
او کله چې تغذیه شي کلک او پیاوړی شي او پادشاهی مضبوطه شي او پر نورو غړو باندې واکمن شي. د زړه تغذیه په څه باندې ده؟ د الله په اطاعت باندې، د الله په مینه باندې، د قرآن په لوستلو باندې. دا د زړه غذا ده، د روح غذا ده. خو له بده مرغه چې ځینې خلک چې د دین نه لرې دي او په دین کې پوهاوی نه لري، لا تروسه په جهالت او په بدبختی او په تیارو کې پراته دي، هغوی وایي چې موسیقي د روح غذا او د زړه غذا ده. که په دې باندې متیقنه اوسیږي یو انسان او عقیده ولري، هغه د اسلام د مقدس دین نه وځي، خارجیږي، کافر کیږي. ځکه الله او د الله رسول دا وایي چې د روح غذا او د زړه غذا چې ده، هغه د الله مینه ده، د الله د کلام مینه ده، د محمد رسول الله مینه ده، د الله د کلام تلاوت دی او په هغه باندې عمل کول دي. او ته وایې نه چې د روح او د زړه غذا موسیقي ده. نو ستا خبره د الله او د رسول د خبرې ضد او خلاف ده. رسول الله وایي چې موسیقي او غنا په زړونو کې نفاق او شقاق ته وده ورکوي، لکه څنګه چې په یو وچه ځمکه کې ته اوبه پرېږدې، په هغه کې شنه بوټي راشنه شي. همدارنګه موسیقي چې څوک اوري، د هغه په زړونو کې داسې نفاق ته وده ورکوي. او ته وایې نه چې موسیقي د روح غذا ده. نو څوک چې په دې عقیده وي او د زړه نه دا خبره کوي، په هغه انسان باندې د کفر ویره ده چې کافر نشي او د اسلام د دایرې نه خارج نشي. نو هر یو بدن قدرمنو اوریدونکو، او زړه دې ته اړتیا لري چې قوت واخلي، نمو وکړي او پیاوړی شي تر څو د کمال او سمون مرحلې ته ورسیږي. لکه څرنګه چې بدن مناسب غذا ته محتاج دی، مناسب خوراکونو ته محتاج دی او له ضرري شیانو څخه حفاظت ته اړتیا لري، نو په همدې سیر زړه مناسب روحي غذا او له ضرر رسوونکو شیانو څخه وقایې او ساتنې ته اړتیا لري، تر څو نمو وکړي، سمون او اصلاح عمومي، او دې کار ته رسیدل پرته له قرآن کریم او الهي وحی څخه ممکن نه ده. امام غزالی رحمه الله په خپل کتاب منهاج العابدین الی الجنه په هغه کې فرمایي چې زړه د بنده لپاره ډیر قیمتي ګوهر، د الله تعالی د معرفت ځای او د بیلابیلو علومو، حکمتونو او وچتو معناګانو خزانه ده. ټول ښه صفتونه او نیک خویونه په زړه کې پیدا کیږي. نو د دغسې ارزښتناکو سیزونو خزانه باید له هر راز آفتونو او خطرونو څخه وساتل شي. او هغه کارونه چې د بندگانو د خویدنې سبب ګرځي، زړه خرابوي او تباهی ته رسوي، هغه د زړه آفتونه بلل کیږي. باید انسان د هغه نه ځان وساتي چې هغه څلور سیزونه دي. اول اوږد امید، دویم ډیر بیړه کول، دریم حسد، او څلورم کبر او لویی. کوم کارونه چې د بندگانو د استقامت سبب ګرځي، زړونه اوربان اصلاح کیږي او کامیابی ته رسوي، هغه د زړونو ښه صفتونه دي. او هغه د زړه مناقب بلل کیږي، باید چې هغه انسان کسب کړي چې هغه د زړه د آفتونو ضد صفتونه دي. او هغه هم څلور دي چې یو د امید ډیر لنډ که، لوی امید مه ساته. دویم ډیره بیړه مه کوه، په فکر او غور سره کار سرته رسوه. دریم دا چې خلکو د پاره نصیحت کوه، د خلکو ښیګنه غواړه. او څلورم دا چې تواضع او عاجزي کوه. نو باید چې انسان په خپلې ټولې توانایي سره د زړه له آفتونو څخه ځان وساتي او په ځان کې د ښو صفتونو پیدا کولو لپاره کوشش وکړي او هغه حاصل کړي تر څو کامیاب شي. له بده مرغه موږ لا تروسه مسلمان یو د زړه آفتونه هم نه دي پیژندلي چې زړه م په څه باندې خرابیږي. ټول ژوندم په غفلت کې تیر شه، کلم الله ته متوجه نه شو، کلم دوزخ، کله جهنم، کلم د الله حساب او کله د قیامت ورځ موږ سترګو ته رانه وه. هلته به بیا ډېر پښیمانتیا کوې، خو تا ته به کومه نفع نه رسوي. الله دې په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق راکړي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، راشي په دنیا کې د دې لنډ ژوند نه په استفادې سره خپل همیشنی ژوند ښایسته کړئ. د دنیا په لذاتو، مادیاتو، عیاشیو باندې مه دوکه کیږئ. دا امتحان دی، دا آزمایش دی. الله ته متوجه شئ، د خپل زړونه سم کړئ تر څو چې الله د ستاسو نه راضي شي. او که په دې غفلت کې زموږ ژوند تیری، نو یو ورځ به مرګ زموږ دروازه ټکوي. بیا به م دنیا ذلیلی او آخرت به م ذلیلی. الله دې په موږ رحم وکړي. قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مرسي.
چه ظلمون کول کافرانو پر حضرات او هم پر اصحابانو چه ظلمون کول کافرانو پر حضرات او هم پر اصحابانو چه بلال زور وی ظالمانو پر کوی با یجبرو ستم چه بلا زور وی ظالمانو پر کوی با یجبرو ستم هم پا خلا هم پا زلا پا هر دم درود سلام پر رسول اکرم چه حسان او حسین المسیان و دا اللہ پر سلمان گران و چه حسان او حسین المسیان و دا اللہ پر سلمان گران و دا بی بی پاتی می پر زندان و شہیدان رکھ پارو پچم هم پا خلے هم پا زلے پا ہر دم درود سلام پو رسول اکرم هم پا خلے هم پا زلے پا ہر دم درود سلام پو رسول اکرم چی بوتان دے کعبے مات دینے حق قائم باطل کاڈ کبل چبوتان د کعبے مات دل حق قائم باطل کاڈ کبل